Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear student. I am Bilal with Bilal Academy. Sir, dear student मैं class first chemistry शुरू करो chapter number 1 stoichiometry definition condition पिछले lecture के द्वारा साल शुरू एग्जाम सर टॉपिक थे Avogadro's number ची शेरे Avogadro number 7 नो dear student زم سره ایتانی نیو ساينټیست دا غنمو Avogadro's او هغه نمبر ډیسکور کړی دا غول خپل نمبر کړی دی Avogadro's number وس که پرس کې فیلینګ د بلینس کې یا چوز د کریکټ اپشن کې یا زموږ یو کس تاسو کوي چې Avogadro نمبر په څه باندې ریپرزینټ کیږي نو Avogadro نمبر زم سره ریپرزینټ کیږي په n a باندې ٹھیک شو ها راځو ډیفینیشن لا ډیفینیشن د دې سره it is the collection of 6.023 multiplied by 10 n to the power of 23 particles the Avogadro number زم سره کوم دی 6.023 multiplied by 10 n to the power of 23 دا زم سره د پارټیکلز یو کلیکشن دی یو مجموعه ده پارټیکلز خو پیژنې کنه particles atoms ions molecules formula unit دا زم سره particles دي نو دا د هغې مجموعه ده او دا 6.023 multiply by 10 and to the power of 23 دا زم سره د څه برابر دی زم سره برابر دی د 1 mole دا 6.023 multiply by 10 and to the power of 23 دا زم سره مجموعه ده یو غټه مجموعه ده او د دې سیمبل سره د دې سیمبل دی 1 mole فار ایگزامپل به زه واخلم پرس کې زه فروټو دوکان ته لاړ شم فروټ والا زه وایم چې ماله 1 ډزن اورنج راکړه یو درزن ماله مالټې راکړه نو دا یو درزن سیمبل دی د دې 12 دانو مالټو او دا 12 دانې څه دي دا یو کلیکشن دی یو مجموعه ده او دا 1 ډزن چې کوم دی دی زم سره سیمبل دی نو دغه شان دی کې دا دومره نمبر چې دی 6.023 multiply by 10 n to the power of 23 دا زم سره یو کلیکشن دی یو مجموعه ده او دا د څه برابر دی د 1 mole ٹھیک شو ها نو اوس پارټیکلز مونږ ګورو او په پارټیکلز باندې به زه اگزامپلز هم ورکوم نو پارټیکلز هم سره څه کیدای شي پارټیکلز هم سره ایټمز هم کیدای شي مالیکیولز هم کیدای شي فارمولا یونټ هم کیدای شي آینز هم کیدای شي نو ښه اوس ایلیمنټز هم سره د ایټمز نه جوړ دي اوس زه یو ایلیمنټ راواخلم فار ایگزامپل کاربن مې راواغستو نو دا کاربن ما یو ایلیمنټ راواغستو خو دا د ایټمز نه جوړ دی خو د څونه ایټمز نه جوړ دی نو دا زموږ سره برابر دی دا ون ایلیمنټ دی که نو ون ایلیمنټ زموږ سره برابر دی د 1 mole ټیک شو او 1 mole زموږ سره د څه برابر وي 1 mole زموږ سره برابر دی د 6.023 multiply by 10 n to the power of 23 نو د دې نه موږ ته دا معلومه شوه چې په کاربن زموږ سره چې کوم د کاربن ایلیمنټ دی نو په دې کې زموږ سره 6.023 multiply by 10 n to the power of 23 ایټمز دي نو څومره په اسانه باندې موږ ته ایټمز معلوم شو د کاربن ښه دغه شانې که زه واخلم مالیکیولز واټر زموږ سره د څه نه جوړ دي د مالیکیولز نه جوړ دي نو اوس په زه ګورم چې په واټر کې زموږ سره څومره مالیکیولز دي زه خو ما ته پته نه لګي نو دغه Avogadro's نمبر ورته اپلای کوي نو واټر ما اغستی دي نو واټر زما سره برابر دی فرض کې د 1 mole ټیک شو او 1 mole زم سره څه برابر دی 1 mole زم سره برابر دی 6.023 multiply by 10 n to the power of 23 نو په 1 mole واټر کې زموږ سره څومره مالیکیولز دي 6.023 multiply by 10 n to the power of 23 مالیکیولز دي که دغه شان دی کې زه واخلم فارمولا یونټ ما راغستی دی NaCl مالګه چې زم سره کم ده نو مالګه زم سره د څه نه جوړه ده د فارمولا یونټ نه جوړه ده ډېر شی فارمولا یونټ راوځای شوي دی موږ له یې مالګه راکړې ده نو اوس زه ګورم چې په دې مالګه کې فارمولا یونټ څونه دي نو زموږ سره فرض کې د 1 mole برابر ده د NaCl 1 mole برابر دی NaCl ټیک شو نو د دې چې دا زم سره د 1 mole برابر دی نو د فارمولا یونټ به ډېر په اسانه راوځي نو 1 mole زم سره څه برابر دی د 1 mole زم سره برابر دی 6.023 multiply by 10 n to the power of 23 نو په 1 mole NaCl کې زم سره 6.023 multiply by 10 n to the power of 23 فارمولا یونټ دی نو دا زم سره پارټیکلز د پارټیکلز اگزامپل نو ډیر سټوډنټ امید لرم چې تاسو غونډه پوهه شوي یئ که بیا هم تاسو مسله وه کمنټس کولی شئ چینل سبسکرایب کړئ مخکې ملګرو سره شیر کړئ اجازت راکړئ والسلام